بسم الله الرحمن الرحیم. حکومت مینوال لو اقبال محسن یما او د لټون بنیر سرازیم ناصافی لټون دا داسې پرونه ده چې دې بالکل ناصافه سمدستی ریکارډینګ کوو. نو دغه مینوال چې مخامخ تاسو وینئ د خپل نوم دی محمد زادہ دے دے بازار کی کلی وسیدن کے لیے اس خیر پر بلزی کی پکڑی دی مختلف خبریں پتہ اور السلام السلام علیکم سنگ اللہ خیر خیر دے جی سلام جواب وعلیکم السلام روی زما طول مینوالو السلام علیکم اللہ تاسو دے عزت ور کی چتازو زما یو سو خبر تا چې کوم دې توجه شه نو مړه بیا نخ کارو خدا بیا نخ کارو ٹھیک شو ها سمر گپ سا سره دې کنه دا یې صبر کا مینوالو تا وای چې بوتخانه مش مناسب نه د کعبې شو ها بوتخانه مش مناسب نه د کعبې شو حیران پاتې نه د هورې نه د لی شو ایس سره مې به د خدای پاتې نه شو او چې مې غیر د اسره کې بیا سري شو الله او زه حمزه د خوشاله نه شو مله دي چې بیا نه غشنا یا نه د نږدې شو الله او سلام یو بل واره و سلام نه سحر وای په سحر کې مالیار څه کانی په ګل کړی دا لسوز ډکه چې چې بلبل کړی بل نظر چې کس پرلی ته د یار مخ ته خدای استر کې بس پرلی کې ولا ګل کړی چې کاسه د یار د در بیر تر راغی ما یې خپل په خاله سوال جواب ګل کړی ما وې ظلم کو واپس ما وې ظلم کو واپس کو حق دی نه وای دا تنکی گلی زګل شو په منګول کې تو معنی وې ستزل پی کې پورتا در راوخته اللہ زبردست وہ سپینا می جامہ دا منسکو مے عبادتو دروغ زما عادتو نوئی چنالت او ماوائی چ خبر سی کیرتارا خاون پروردگارا وہ لیو خوندا گلا گو خرم دی انسانو مڑو می فلزانو گناہ کو می تخوی نی می اپ غاڑا ما خدایا خاون پروردگارا وہ چیر اختیا و نہ نہیں مکڑا ورز بگری چار سی بجیل کی وئی سار سی نہ جول دی زفنا ام ددی پر کی دا پارا خاون پروردگارا ولکه ډیر زیات خیر سلام مړ ما سره پرسه ما سره غوټی دي ورګه ورګه سب نوري او ډیر زیات خیر محمد زاده سي په الله یقینو کا ډیر زبردست شعرونه دي وي او مشي په غلط چې وفادار باندې دي ها مشي په غلط چې وفادار باندې دي ها چرته کرولاو کی زم تیار پاتې یا پاتې ها وګورا والسلام محمد زاده سي ها دا غدي مينواله ته پیغام یې دا دروغ چې وای دا ډاکی چې کوي دا غلط کارونه چې کوي دا بے پدی او یہ بتا اس نے بجلی را ولم ہاں کہ باغ تارو نے کو بجلی نہیں ہاں تو بتا اس نے ہاں کیا نو باسم ہاں کہ باغ جو بنے تو متیاز مرو بنی ہائے ہائے تو بتا اس نے لا تو بتا اس تو مشینا لا رام چار وقت پی دو پوری مشادی ورا نہ ہوئی ہاں مشینا اور تو پکی خاص ہاں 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 درد ہوا ہے کنا محمد زادہ بھائی چه دغه نن سبا څه کارونه کې یو منټ صبر جی جی بالکل چا دا رنگ تور چا تا سپینا غستې دي کوئی چا دا رنگ تور او چا تا سپینا غستې دي هر څه نن ځان لکشتم شو را غستې دي شو زمون نه زول نه خبره مو ته واغستې ځان لکشتنو را کو به زما خپل ډیر پنات په مکیزونو سلام ٹول تو بس بس السلام علیکم خیر ساتھ خدای تاسو له عزت درکې ډاکټر راچاو دروځه دی کوي او دا وایو مسوري موږ مستاسو چې ګم دې لکه سره پیر غوړو خبرونه مستاسو ته خبر او کړه یار وسلام دا خبر ده تمام وروړي
ناسا پی لٹون. الله پامان.